هسې دې بعضو مولیانو دین ګران کړی دی عوامو ته او زر ورته په تا دم دی دومره پیسې دي په تا باندې وختي مازدیګر زما خوا له یو ملګری راغلی هغه ته څه مشکل و غریب څه سوچونه وسوسو کې و نو بیا ما ته ووایي چې ما د مولوي صاحب سره رابطه وکړه چې زما ژوند داسې دی چې وسوسې مې ډېرې دي کار ته مې ډډې نه لګي ژوند مې تنګ شوی دی زه څه وکړم وی ما ته دا نن مازدیګر مسله دی وی ما ته یې وی چې زه به درله دا مسله معلومه کړمه چې دا په تا باندې څه چل شوی دی او که نه او که چا د باندې څه کړي خو د هغې به زه 1 لک روپۍ علمه وی ما ورسره خبره وکړه چې سیده ته حالات معلوم که او زه به درله 1 لک روپۍ درکړم وی په هغې کې بیا ما ستا بیانونه اوریدونو یو مسله به کې تا دا بیان کړی و چې دا کارونه خو ناروا دي وی زما زړه کې راغله چې یاره دا ما ناروا کار کړی وی هغه ته مې ټلیفون بیا میلاو کړو پاکستان ته چې ګورې زه دغه مسلو کې نه یم او نور دا قیسې چې مخکې به ونه ځي هغه وایي چې اوس خو موږ مسله معلومه کړې ده موږ دې ستړي کړي یو زما هغه روپۍ راکړه ورته به یې که هر څه کوې که منې او که نه یې منې خو 1 لک روپۍ زما هغه راولېږه دا چې کله موږ د دې عوامو د مال د حفاظت لپاره خبرې وکړو نو الټه موږ ته وابیان او بې ادبه او بې مذهبه ووایي زما خواله راغې د الله په توفیق سره په 4-5 منټه کې هغه مسله ورته ما بیان کړه د قرآن او حدیث په رڼا کې مې جواب ورکړو او ښه مې مطمئن کړو او بیا مطمئن شو مې نشتیزه مسله ښه مطمئن له خو دغه مولیان او دا پیران او دا مریدان دوی ته پیسې مخلي عزت ولم خرابوي دین ولم خرابوي بیا هم دا جاهلان وی نه نه وي تکړه مولا وکړو مسلې د هغه ځای نه معلوموله زه اوس تا نه دا تپوس کوم د دې سره علم الغیب دی دې څنګه معلوموي چې دې سړي ولې کار ته ډډې نه لګي او دا سړی ولې په وسوسو کې پروت دی دې څنګه معلوموي 1 لک روپۍ د څه شی دی د تجارت دی هلته دا څه دی تجارت دی بل ورځ پرون بل ورځ دا ملګري ما ته اکثر زما د بیانونه چې اکثر څوک اوري نو ته پته دی چې دی په دې کوډو منترو او په دې پیرانو میرانو باندې او په دوی باندې ردونه کوي نو د ځان نه ماته نوي ویډیوګانې رالیږي چې لکه دې ته پته وي چې داسې مشتي داسې مشتي داسې مشتي نو یو ملګري راته یو ویډیو راولېږله ما ته وایي شیخ صاحب دا وګوره دا به کې نوې قصه ده ما کولاو کړه ومې کتل نو د بابا صاحب نوم دی منظرې بابا پیژنې تاسو اکه ستا ځوان اقګي دی منظرې بابا دی دا نو هغه وروره دلته یو کس تللی دی او منظرې بابا هغه انټرویو یې چې دا څه قیصه ده نو یو کس پکې ناست و چې وایي زما 80 کاله عمر دی 80 کاله وایي زما عمر دی او زه بس د ځوانۍ نه د منظرې بابا خوا کې پروت او چې څوک دلته څه وغواړي الله وله ورکوي چې دلته څوک سم مراد راوړي وي چې هغه پوره کړي نو هغه ورته ویې اکس ډېر تکړه سړی و چې دا قسمه تپوسونه دې کوله والله دې داسې خلک زموږ په ملک کې ښه ډېر کړي نو هغه ورته دا ویې نو تا به ورته هم دلته به دې یو سوال کړی وی چې حج له تللی وی ځکه چې 80 کاله دې وشي دې عمره کړې نه دی حج هغه وایي بس زموږ په تقدیر کې نشته بس په نصیب کې دی نه نو خو بیا دې په دې کې په ځان رد وکړو چې په نصیب کې نشته نه کېږي چې الله یې نه درکوي نه کېږي نو بیا د منظري بابا ته سره پروت بیا پکې یو بل راټینګه که هغه هم لیدلی خندانه سړي د کلمې ورته رادغه شي هغه هلته ناست و جي موږ مالګه دمو زموږ خاص مالګه ده او که چا ته څه تکلیف وي هغه ورکوو نو بس دې سره ورته شي دې مالګې سره نو وایي سوره اخلاص درځي که نه او یو هغه چې کوم ګډوډ شو ته دمونه یې چې تاله سوره اخلاص نه درځي ظالمانو د دې غریبانو خلکو دا مالونه موږ وړو د هغوی هغه دین هم ګډوډ کړو ټول د الله نه هم لرې کړو د پیغمبر نه هم لرې زموږ په ملک کې 2 قسمه خلک دي دا مسله ما بیان کړې تاسو ته د دې بارک الله فیک وزادك الله علما 2 قسمه خلک دي
په دې زموږ په دې ملکونو کې د پاکستان، افغانستان، انډیا، بنګلادیش د خوا شا چې څومره دي، یو قسم خلک هغه دي چې د الله نه به دې لرې کړي، دویم قسم خلک هغه دي چې د پیغمبر نه به دې لرې کړي. نو چې د الله نه م لرې شو، د پیغمبر نه م لرې شو، نو په تا کې پاتې څه شو؟ یو دا دي ګوره، دا د قبر پرست او د صوفي او دا دوی د الله نه لرې کړي. که ته الله ته لاس اوچتوي چې الله ما له دا رقم، نو ته ګناهګار یې، ستا خبره الله ته نه رسي، نو ته وسیله جوړه کړه. تاریخ ستا خبره وي نه رسي والعیاذ بالله، نو ته وسیله جوړه کړه. مړه ته ګناهګار سړی وي، دې ځای کې راځه، دلته مالګه ده، دلته پلانی شی دی، بیماریانو علاج په دې کېږي، دمونه به درته اچو. د پلاني بابا او د پلاني بابا د قبر په خوا کې چې دی بس جاړ او فریادونه کوه، الله دې نه څه شو؟ هېر شو، ختم شو. دې خلکو ته ورب الکعبه که الله یاد وي، ته الله نه دی یاد. ګورئ ځکه که الله ورته یاد وي نو ده په دربار او په درګاه کې کول څه؟ که الله ورته یاد دی، دی په تعویذونو او په دې خزعبلاتو او په دې دوکو دړکو باندې کوي څه؟ یو قسم دا دي. نو دویم راووتو، منګه چې په حدیثونو باندې نه پوهېږو، حدیثونه د یو بل سره ټکره وخوري، حدیثونو کې داسې خبرې دي داسې دي، نو دا بیا مولیانو د دین مشرانو دین واضح کړی دی. نو موږ به د مولي صاحب او د امام صاحب لار مضبوطه راونیسو چې څه هغه ویلي دي هغه به منو، چې د څه نه یې منع کړي و د هغې نه به منع کېږو، اگر که دا د پیغمبر خلاف وي. پیغمبر رانه څه کو پاتې شو، پوره یو نیمه ګنټه بیان به وکړي، 2 ګنټې به وکړي، اواز به بوغ شي او دقه قصه کوي، رحمت الله علیه رحمت الله علیه او پلانې رحمت الله علیه، او به دغه قصې کوي لکه چېرته به ګدام ګویا که نه صلی الله علیه وسلم. خلک